او ما افتار خپل ځواني کړه پکې خاوري پاکستان نه چې بهر می نکړي خدایا. سلامونه نیکې هلې احترامات چرته چې هم یې خاط آباد بریالي صاحب. ګرانو وروڼو بیګانو راغلو ما کوزي بانډې ته شګۍ ګراوند ته چې دغلته بی ایس ایل تھری چې کوم دی هغې کې د پنجګل لینز او د بټګرام سلطان میچ و. دلته را سره یو ډېر خوندور ځوان میلاو شو چې ډېر کم عمر دی او شاعر دی لیک کوي. زه به هم اورم تاسو به هم اورئ چې دغه نوم دی شاعر افتار کمال. شاعر افتار کمال نوم دی او ما هم نه دی اورېدی تاسو هم نه دی اورېدی. وایې ما چې نن تاسو په ایس کے ایم باندې دغونه څه واورئ راځئ ما سره اوسئ. د سپرلي وختو چې خزان پکې نیمګړی راغی ډېر ښکلی وختو خو ارمان پکې نیمګړی راغی. د سپرلي وختو چې خزان پکې نیمګړی راغی ډېر ښکلی وختو خو ارمان پکې نیمګړی راغی. په محبت کې مې ژوندون وو ډېر زیات ښه تېرېده دا کم ماتم و خو خپګان پکې نیمګړی راغی ډېر. او پیغلو باڼه ول بیا ساګ د مازیګر نه پسته ډېرې شابې وې خو باران پکې نیمګړی راغی. او زما پخلاوه یا وچغه چې جانان جدا شو زما پخلاوه یا وچغه چې جانان جدا شو وم تنهایی کې چې داستان رله نیمګړی راغی. او افتار کمال په محبت کې بیا جدا ول شو افتار کمال په محبت کې بیا جدا ول شو په اخیری کې چې احسان رله نیمګړی راغی. غریب خیم مسافر مې نکړې خدایا غریب خیم مسافر مې نکړې خدایا چې بې کوره در په در مې نه کړې خدایا. او د دې خپل کلي کوڅې ډېرې خوږې دي د دې کلي نه بهر مې نه کړې خدایا. او مازیګر چې پکې زه د یار دیدن کړم مازیګر چې پکې زه د یار دیدن کړم په ارمان د دې ګودر مې نه کړې خدایا. او ما افتار خپل ځواني کړه پکې خاورې او ما افتار خپل ځواني کړه پکې خاورې پاکستان نه چې بهر مې نه کړې خدایا. ډېر ډېر ښایسته ډېر خوندور افتار او کوشش کوه چې محترمان دې پرمختګ وکړي. افتار وایي چې د شاعرانو سپورټ نشته نو موږ به خپل سپورټ په لبه کوو انشاءالله تعالی. چرته چې هم زما لیکوال وي زما شاعر وي زه به هغه پسې ځم او زه به هغه راغواړم. څه چې هم زمونږ د وسه کېږي موږ به سره یو. نور څه شی وایي کنه جی تاسو موږ ته اوس یو دغه ډالۍ کې یو شعر مې ریاسه غزل مزل ډېر خوند وکړي لکه افتار وایي چې ما ته غزل ډالۍ کې وخت کم دی زه بس دوه درې شعر وایم بیا به درنه اجازت غواړو. ولاړ یم په سنګر شپه ده بیا مې په تور غر په شپه ده. ولاړ یم په سنګر شپه ده ولاړ یم په سنګر شپه ده بیا مې په تور غر شپه ده. مخې جسپوګمې په بام یم سرتور سر شپه ده بیا به هدیرې ته ځم بیا د لوی اختر شپه ده. ډېره مننه افګار او انشاءالله تعالی کوشش به کوو چې بیا بیا هم تاسو د خپل سکرین په شیشه باندې راولو. اوس موږ اجازه راکړئ د الله په امان. چرته چې هم یې خاط آباد بریالي وسئ.